बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नन में मंगा एक्सरसाइज 4.5 के क्वेश्चन नंबर 3 और 4 चिकम दिदा सॉल्व को इंशाल्लाह। क्वेश्चन नंबर 3 की जमंग सरा दो पार्ट दी दगशान क्वेश्चन नंबर 3 की बिया जमंग सरा पार्ट्स मंग दरा कड़ी दी। क्वेश्चन नंबर 3 की सवे गोरई फाइंड द वैल्यू ऑफ x क्यूब प्लस 1 ओवर x क्यूब द दी वैल्यू फाइंड कवल गवाड़ी व्हेन x plus 1 over x is equal to pi by 2 او بل پارت دی چې x plus 1 over x is equal to 2. نو ګورئ دلته تاسو ته ما دا خبره کړې وه چې دې ایکسرسایز کې به موږ څه کوو، دا دوه فارمولې به یوز کوو. ټیک شو، یو فارموله زموږ سره دا ده او بله دا ده. ټیک شو، اوس کو دلته موږ وګورو نو د دې دا فارم چې کوم دی دا لږ بدل دی. ټیک شو، نو د دې لپاره به موږ بیا دا کمی دوه فارمولی چې دا یوز کوو، یعنی کو پلس والا و بیا به دا فارموله یوز کوو او کو ماینس والا و بیا به دا. ټیک شو، یعنی x پلس 1 اوور x هول کیوب به برابر دی x کیوب پلس 1 اوور x کیوب پلس 3 انټو x پلس 1 اوور x او دغه شان ماینس والا به دی برابري. او دلته ګورئ دا زمونږ سره څنګه د دې برابر راځي. ټیک شو، نو دې لپاره به موږ ګورئ دا کمی دوه مین اوریجنل فارمولې چې دي دا به موږ یوز کوو او د دې په مدد سره به دا موږ ډرایو کوو. ټیک شو، دا د دې برابر ده او دا زموږ سره د دې برابر راځي. لکه کو پس نمبر ته موږ وګورو. ټیک شو، x پلس 1 اوور x هول کیوب برابر دی x کیوب پلس 1 اوور x کیوب پلس 3 انټو x پلس 1 اوور x. نو دا څنګه راغلی ده؟ نو ګورئ دا کومه فارموله چې د پلس والا موږ راوالو ګورئ دا د دې برابر ده. ټیک شو، اوس کو موږ داسې وکړو ګورئ چې د دې a په ځای باندې موږ څه پوټ کو، یعنی د دې a په ځای موږ x پوټ کو او د دې b په ځای باندې 1 اوور x پوټ کو. ټیک شو، نو دا فارموله بیا موږ کولاو کو دا به څنګه راځي. ګوره دلته کو موږ پوټ کوې د دې a په ځای موږ x پوټ کو فرض کا پلس د دې b په ځای باندې 1 اوور x پوټ کو هول کیوب. اوس دا چې موږ کولاو کو دا به څه برابر، یعنی دا کو موږ a کنسیډر کو او دا b. نو دلته ګورئ a کیوب، نو a کیوب مطلب دا چې دا ولنی کیوب، نو چې د x موږ کیوب والو پلس b کیوب د دویم کیوب، دویم څه دی 1 اوور x دی b 1 اوور x هول کیوب او پلس 3 دی نو 3 به موږ ولیکو. a دی نو a زموږ سره x دی، بل b دی نو b زموږ سره څه دی 1 اوور x دی او پلس انټو a پلس b نو a زموږ سره x دی او b زموږ سره څه دی 1 اوور x دی. نو دا به څه شي ګورئ x پلس 1 اوور x هول کیوب به زموږ سره برابر شي د x کیوب نه، مطلب په x کیوب دی نو x کیوب به شي پلس دا کیوب په دې 1 هم دی او په x هم دی، نو په 1 د 1 چې موږ کیوب والو 1 راځي او په x باندې به راشي، یعنی 1 اوور x کیوب به شي پلس 3 به ولیکو. دا x او 1 اوور x کټ کیږي، یعنی په دې کې ګورئ موږ لا x پلس 1 اوور x دا راکړی دی خو هغه a b نه دی راکړی. a b ځکه نه دی راکړی چې a b په دې کې کټ کیږي. ټیک شو، دا یو بل سره کینسل کیږي او انټو x پلس 1 اوور x په صحیح پاتې شي. نو دا زموږ سره دغه فارموله شوه. ټیک شو، د دې فارمولې په مدد سره دا موږ دغه شان بله فارموله زموږ سره دا یوه ده چې x ماینس 1 اوور x کیوب، نو دا به موږ بیا د دې په مدد سره کوو، یعنی a به موږ x پوټ کو b به 1 اوور x خو ماینس دی نو ماینس والا به پوټ کو. نو دا چې موږ په دې کې پوټ کو به کولاو کو نو زموږ سره به دا فارموله راشي. ټیک شو، نو اوس په دې باندې به موږ په ایکسرسایز کې کوېسچن یې کوو. ټیک ده، دا یوه چې موږ څنګه وکړه داسې دا بل هم کېږي. نو اوس په راشو موږ ایکسرسایز ته. کوېسچن نمبر 3 دی فایند د ویلیو اف x کیوب پلس 1 اوور x کیوب، یعنی د x کیوب پلس 1 اوور x کیوب ویلیو فایند کول غواړي. x پلس 1 اوور x یې پای بای 2 راکلی دا یو پارټ او دا بل پارټ دی. نو را به شو د دې سلوشن ته. دلته ګورئ په دې کوېسچن کې کوم وګورو پارټ نمبر فسټ، نو x پلس 1 اوور x یې موږ نه راکړی دی څه دی پای بای 2. to find څه معلومول غواړي x کیوب پلس 1 اوور x کیوب دا معلومول غواړي. ټیک شو، نو موږ به څه وکړو، موږ به دا فارموله یوز کړو، یعنی کو پلس هو بیا به دا فارموله یوز کوو، کو ماینس هو بیا به دا یوز کوو. دلته پلس دی نو موږ به دغه بره فارموله یوز کړو، یعنی وی نو دیٹ چې x پلس 1 اوور x هول کیوب دا د څه برابر ده؟ دا برابر ده ګورئ د x کیوب پلس 1 اوور x کیوب او پلس 3
into x plus 1 over x. دلته ګوري ضروري نه ده چې دا دی x او 1 over x دي په ځای نور ویریبل هم راتلی شي یعنی a plus 1 over a یا z plus 1 over مطلب x y z مختلف ویریبل په دې کې راتلی شي. ټیک شو. نو اوس په دلته موږ ویلیو فوټ کو یعنی فوټ د ویلیوز فوټ د ویلیو. ټیک شو. په دې کې کو اوس موږ سوچ وکړو x plus 1 over x موږ راکړی 5/2 نو دې په ځای به ولیکو 5/2 خو کیوب بیا والو ځکه چې کیوب دی پې is equal to x cube plus 1 over x cube دا زموږ سره دا موږ معلومو plus 3 into x plus 1 over x څه دی 5/2. دلته ګورئ په دې کې چې کله x او 1 over x یا a 1 over a یا b 1 over b ټیک شو او بیا دلته کیوب مو نو موږ به بیا دا فارموله یوز کوو. ټیک شو. بیا یعنی دلته موږ دا او دا فارموله چې کوم د دې په مدد سره دا موږ ډیرایو کړل. ټیک شو. نو دغه فارمولې به موږ یوز کوو. نو 5 کیوب د 5 چې کیوب موږ والو سره راځي 125 5 چې 3 پیر ملټیپلای شي او 2 چې 3 پیر ملټیپلای شي دی نه 8 راځي is equal to x cube plus 1 over x cube دا موږ فایند کوو plus 3 او 5 چې ملټیپلای شي یعنی 15/2. اوس موږ x cube plus 1 over x cube فایند کوو نو که موږ داسې وکړو د دې نه دا 15/2 ختمو نو که موږ دې سایډ ټم ماینس کړو یعنی ماینس 15/2 دې سایډ ټم ماینس کړو داسې چې 125 divided by 8 او ماینس 15/2 is equal to دې سایډ نه به ختم شي دلته به څه پاتې شي x cube plus 1 over x cube به پاتې شي. اوس وګورئ دلته که موږ د دې LCM والو یعنی د 2 او 8 LCM زموږ سره 8 راځي. اوس دا 8 چې موږ په 8 ډیوایډ کړو 1 ته راځي نو دا به 1 بل 125 سره ملټیپلای شي 125 به شي ماینس دا 8 چې موږ په 2 ډیوایډ کړو 4 راځي 4 چې 15 سره ملټیپلای شي دا به 60 شي is equal to دلته به ولیکئ x cube plus 1 over x cube. اوس که موږ دا x cube plus 1 over x cube دې سایډ ته ولیکو او دا دې بل سایډ ته ولیکو یعنی 125 نه چې 60 لرې شي نو دې نه راځي 65 divided by 8 نو دا زموږ سره دې انسر رالی یعنی موږ ته ویل چې x cube plus 1 over x cube تاسو معلوم کړئ خو دا ویلیو موږ له راکړي. ټیک شو. دا شان پارت نمبر 2 م دی نو دا هم په دې طریقه باندې دی. خبل پارت نمبر 2 x plus 1 over x چې دی دا 2 دی څه معلومول غواړي x cube plus 1 over x cube دا معلومول غواړي نو موږ به څه وکړو دغه فارموله به یوز کړو پلس والا یعنی یوزینګ فارموله څه ده x plus 1 over x whole cube دا د څه برابر ده د x cube plus 1 over x cube او plus 3 into x plus 1 over x اوس پکې ویلیو پوټ کړئ نو x plus 1 over x د 2 برابر دی نو مطلب دلته به 2 کیوب ولیکئ is equal to x cube plus 1 over x cube موږ فایند کوو plus 3 او x plus 1 over x د څه برابر دی د 2 نو دا به شي 2 چې 3 پر ملټیپلای شي 8 به شي is equal to x cube plus 1 over x cube او 3 او 2 چې ملټیپلای شي دی نه 6 راځي موږ دا فایند کوو نو دا 6 به ماینس شي یعنی دې سایډ نه به ختم شي دلته به ماینس شي دلته به ماینس شي خو هغه به ختم شي is equal to x cube plus 1 over x cube نو x cube plus 1 over x cube زموږ سره سره رالی 8 نه چې 6 لرې کې 2 نو دا زموږ سره پارت نمبر 2 خبل پارت نمبر 4 دی find the value of x cube minus 1 over x cube د دې قیمت معلومول غواړي کو x minus 1 over x 3/2 بل پارت زموږ سره دا دی او بل دا دی ټیک شو نو دا هماغه طریقه ده خو هلته پلس والا فارموله یوز کړي دلته به ماینس والا ځکه چې دلته ګوره x minus 1 over x دی او دلته x cube minus 1 over x cube د نورو طریقه دقه یو ده ټیک ده نو پس نمبر پارت ته به راشو موږ x minus 1 over x موږ د راکړی دی څه دی 3/2 او سره نه غواړي
x کیوب ماینس 1 اوور x کیوب دا زمونږ نه غواړي. ټیک شو. نو موږ به څه ولیکو یعنی یوزینګ فارمولا. کومه فارمولا؟ اوس به دلته موږ ماینس والا فارمولا یوز کو یعنی x ماینس 1 اوور x هول کیوب دا زمونږ سره د څه برابر دی؟ دا زمونږ سره ګورئ برابر دی د x کیوب ماینس 1 اوور x کیوب او ماینس 3 انټو x ماینس 1 اوور x. اوس په دې کې به ویلیو فوټ کو یعنی فوټ ویلیو x ماینس 1 اوور x دا څه دی 3/2. نو 3/2 به ولیکئ خو د پاسه په کیوب ولیکئ ځکه چې کیوب دی په دلته از ایکول ټو x کیوب ماینس 1 اوور x کیوب او ماینس 3 او x ماینس 1 اوور x څه دی 3/2. نو 3 کیوب نه راځي 27 او د 2 کیوب نه راځي د کیوب په 2 دی او په 3 دی 8 is equal to x کیوب minus 1 over x کیوب او minus 3 او 3 چې ملټیپلای شي 9/2 بشي. اوس دا x کیوب minus 1 over x کیوب موږ فایند کوو نو که دا دې خوا شفټ شي دا به څه شي یعنی 27/8 دا ماینس دا به پلس 9/2 شي او is equal to دلته به پاتې شي x کیوب minus 1 over x کیوب. اوس که موږ داسې وکړو چې د دې LCM والو د 2 د 8 LCM 8 راځي نو 8 چې په 8 ډیوایډ شي 1 راځي 1 چې 27 سره ملټیپلای شي دا به 27 شي. دلته پلس دی نو پلس په ولیکو 8 چې په 2 ډیوایډ شي 4 او 4 او 9 چې ملټیپلای شي نو د دې نه راځي 36. دې سایډ ته به ولیکئ چې x کیوب ماینس 1 اوور x کیوب نو 27 او 36 چې جمع شي د دې نه راځي زموږ سره 63. ټیک ده نو 63 زموږ سره رالی او بای 8 نو دا به که موږ داسې ولیکو چې دا دې سایډ ته ولیکو x کیوب ماینس 1 اوور x کیوب ایکول ټو 27 او 36 چې جمع شي د نه راځي 63 او ډیوایډډ بای دلته به لاندې 8 پاتې شي نو دا زموږ سره د دې ویلیو راغله. ټیک شو. بل په دې کې پارت نمبر 2 دی او 3 دی نو دیم دغه یوه طریقه ده صرف پوټینګ به کې کوئ. دا پارت نمبر 3 به وکړو زه. ټیک شو. پارت نمبر 2 چې کوم دی دا به تاسو په خپله ټرای کوئ. پارت نمبر 3 x minus 1 over x دی 15/4 او x کیوب minus 1 over x کیوب دا موږ فایند کوو. د دې لپاره موږ څه وکړو یعنی وی نو دیټ دغه فارموله به یوز کو ماینس والا چې x minus 1 over x هول کیوب دا د څه برابر دی د x کیوب minus 1 over x کیوب minus 3 into x minus 1 over x. په دې کې ویلیو فوټ کوي نو x minus 1 over x د څه برابر دی 15/4 کیوب بیا والی is equal to x cube minus 1 over x cube minus 3 او دا به شي 15/4 نو 15 کیوب نه څه راځي دا کیوب په 15 هم دی په 4 هم دی نو د دې نه راځي 3375 ډیوایډډ بای 4 کیوب نه زموږ سره راځي 64 یعنی 15 چې موږ درې پیر ملټیپلای وکړو دا ترې راځي. ټیک شو 3375 از ایکول ټو x کیوب ماینس 1 اوور x کیوب ماینس دلته ګورئ 3 او یعنی 15 چې د 3 سره ملټیپلای شي نو دې نه راځي 45 او ډیوایډډ بای 4 به اوسه ولیکئ. دا به دې خوا شفټ شي یعنی 3375 ډیوایډډ بای دا به 64 شي دا ماینس چې دې خوا شفټ شي دا به پلس شي نو 45/4 به شي. دلته به ولیکئ x کیوب ماینس 1 اوور x کیوب. اوس د 64 او د 4 کو موږ LCM والو نو د دې نه زموږ سره راځي ګورئ 64 د دې LCM راځي دا 64 چې په دې موږ ډیوایډ کو 1 راځي 1 چې دې سره ملټیپلای شي نو 3375 به شي پلس 64 چې موږ په 4 ډیوایډ کو نو دې نه 16 راځي او هغه 16 چې موږ د دې 45 سره ملټیپلای نو دې نه راځي
20 is equal to x cube minus 1 over x cube. نو دا به زموږ سره راشي ګورئ x cube minus 1 over x cube is equal to دا 375 چې موږ 8 کو د 720 سره نو د دې نه راځي 4095 او divided by 64 نو دا زموږ سره د دې جواب راغلی. ټیک شو، دا کوېسچن نمبر 4.